تازه او د افغانانو لپاره ډیر بد خبر. ویډیو وګورئ او د ویډیو اخر کې مو خپل نظر هم راسره شریک کړئ. صرافان وایي د نوو افغان بانک نوټونو پر ویش تجارت روان دی. د هیواد په بازارونو کې د افغاني بانک نوټونو له زړښت او ډیروالي د شکایتونو ترڅنګ ځینې صرافان وایي چې د نوو چاپ شوو لسګونه او شلګونه افغاني بانک نوټونو پر ویش تجارت روان دی. دوی وایي چې د هیواد په بازارونو کې نوې لسګونه او شلګون 15 کېږي او په وینا یې بانکونه هم نوې چاپ شوې پیسې چاته نه ورکوي. خو د افغانستان بانک مسؤلین بیا د نوو چاپ شوو بانک نوټونو پلور ردوي او وایي چې په دې برخه کې هیڅ کمیشن کاري نشته او بانکونو کې د نوو چاپ شوو ویش بهیر په عادي توګه روان دی. بلخوا د افغانستان بانک سرپرست د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو له ځانګړي همغږي کوونکي سره په لیدنه کې د بانکي سکتور د پراختیا او د افغانستان د شتمنۍ د ازادولو په تړاو خبرې کړې دي. د افغانستان بانک سرپرست په دې کتنه کې ویلي پر بانکي سکتور لګېدلو بندیزونو د افغانستان پر اقتصاد منفي اغېز کړی او دغو محدودیتونو نړیوالو بانکونو ته د افغانستان د بانکونو لاسرسی له ستونزو سره مخ کړی دی. دا و زموږ چمتو شوی ویډیو. تر بیا ښه وخت ښې چارې.